بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې زه په کلاسو باندې کار کوم چې کلاس څنګه موږ په کویک بوک کې جوړولی شو. اول دا چې ولې موږ کلاس په کویک بوک کې جوړو. هغه په دې خاطر کله چې یو کمپنی په ډیرو هیوادونو کې خپل فعالیت ولري نو هیډ افیس باید ځان ته کلاس جوړ کړي او د هر هیواد جدا جدا ترانزکشن یا ریپورټونه ځان سره ولري. نو په دې خاطر هغوی څه کوي؟ کلاس جوړوي. یا یو کمپنی ده یا یو بزنس دی چې په یو هیواد کې فعالیت لري او په دې داخل د هیواد کې په ولایتونو یا سټیټونو کې نور برانچونه لري. نو څنګه به هغوی د دې ټولو برانچونو ریپورټونه جدا جدا ځان سره کویک بوک ډیسکټاپ کې وساتي. نو په دې خاطر هغوی څه کوي؟ کلاسونه جوړوي. نو تاسو به لیست چې کوئ، که چېرته په لیست کې تاسو سره کلاس لیست نه و نو ایډیټ ته به راشئ. په ایډیټ سره کلیک کولو سره به بیا په پریفرنسز باندې کلیک کوئ او په پریفرنسز کې به تاسو څه وکئ؟ په اکاونټینګ کلیک وکئ. په اکاونټینګ کلیک کولو نه بعد به تاسو په کمپنی پریفرنسز کلیک وکئ او دلته کلاس نه لاندې لیکلي یوز کلاس ټریکینګ فار ترانزکشنز، نو په دې به کلیک وکئ او بیا به څه وکئ؟ اوکې کلیک کوئ. نو دې نه بعد به تاسو سره کلاس لیست په لیست کې راشي. تاسو کتلی شئ کلاس لیست، په دې به کلیک وکئ. دلته د کنټرول ان او یا هم په دې اپشن کلیک کولو او په نیو کلیک کولو سره تاسو څه کولی شئ؟ یو کلاس جوړوئ. فار ایگزامپل دلته زمونږ ای بی سی کمپنی ده، نو ای بی سی مین آفیس نو کلیک کولو سره څه شو؟ یو کلاس جوړ شو. کنټرول نیو سره ان سره بل څه کومه کلاس اضافه کوم؟ ای بی سی فار ایگزامپل ننګرهار. یا هم غواړي بل کلاس اضافه کړي نو کنټرول ان او فار ایگزامپل ای بی سی بلخ. او په اوکې به کلیک کوئ. نو کله چې تاسو دا کلاسونه جوړ کړل، دې نه بعد چې تاسو ترانزکشن یې ریکارډ کوئ نو تاسو به هلته ځئ، کلاس به انتخابوئ. د هغې کلاس مربوط ټول ریپورټونه بیا تاسو کولی شئ چې په کویک بوک کې وګورئ. چېرته غواړئ واپس دا کلاس ډیلیټ کړئ نو ډیلیټ کړئ، نو رایټ کلیک به په وکئ او په ډیلیټ اپشن به څه وکئ؟ ډیلیټ کلاس. نو دا به مخکې له دې چې تاسو یو کلاس ډیلیټ کړئ باید د هغې ترانزکشن یې ډیلیټ کړئ یا ریپورټونه. او که چېرته غواړئ مثال څه وکئ، تاسو سره ترانزکشن وي او نه غواړئ په کلاس لیست کې تاسو سره وي کلاس، نو بیا به څه کوئ؟ رایټ کلیک په وکئ او په میک کلاس انیکټیو په دې به کلیک کوئ. نو تاسو سره به کلاس لیست کې څه شي؟ ورک شي. او که چېرته غواړئ ایډیټ یې کړئ نو رایټ کلیک په ووهئ او ایډیټ، نو تاسو کولی شئ چې له دې ځای څخه ایډیټ کړئ خپل کلاس. او که چېرته موږ سره انکټیو کلاسونه وي نو تاسو به دلته انکلود اکټیو انکټیو او بیا په هغې رایټ کلیک بیا میک کلاس اکټیو، نو څه شي؟ کلاس به واپس تاسو سره راشي. نو دا و د کلاسونو جوړول په کویک بوک ډیسکټاپ کې، او دا ډیر ضروري او مهم دي د هیډ افیسونو دپاره. که هغه انجو وي او که یو کمپنی وي نو باید ځان سره کلاسونه په کویک بوک یا بل سافټویر وي هغې کې جوړ کړي چې د هغوی مختلفو ولایتونو یا هیوادونو ریکارډینګ او ریپورټ ورسره ثبت وي.